بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه میټلیب سٹارټ کړی و. په میټلیب کې څه نه څه کار مونږ کړی و. نن مونږ ګورو چې یو میتھمیټیکل فنکشن به مونږ په میټلیب کې څرنګه سالو کوو. دا به زه رن ایز ایډمنسټریټر کم. که زه وغواړم چې زه پکې یو سکرپټ فایل جوړ کړم چې دا رن ایز ایډمنسټریټر نه وي نو سکرپټ فایل پکې نه کریټ کیږي. مونږ سره فار ایگزامپل ډیفرنٹ فنکشن دي. هغه ډیفرنٹ فنکشن که مونږ وغواړو چې په میټلیب باندې سالو کو یا مونږ ولیکو چې سالوینګ د نن چې کوم ټاپک دی اصل کې مونږ سره سالوینګ میتھمیټیکل پرابلمز یا میتھمیټیکل فنکشن یوزینګ میټلیب. دلته که زه تاسو ته په میټلیب په کمنټ سیکشن کې ولیکم نو نن مونږ سره دی سالوینګ ا میتھمیټیکل فنکشن یوزینګ میټلیب. دا د مونږ نن کار دی. اولنۍ خبره دا چې کله مونږ وغواړو چې یو فنکشن سالو کو نو هغه نه مخکې به مونږ شی کو. مونږ سره فار ایگزامپل دلته به په کمنټس کې زه ولیکم چې ما سره یو فنکشن دی اف اف any variable لیټ چې دا x دی دا مونږ سره برابر دی د څه شي x سکویر. نو x سکویر دپاره مونږ سره دا سیمبل دی پلس any constant number فار ایگزامپل 2 یا مثال په تور باندې که دا پکې نه ورکوم لیټ چې ما سره دا x سکویر یا لیټ چې دلته ورسره موت شی وکړلو 2 مو ورسره ولیکلو. زه وغواړم چې زه دا فنکشن سالو کم په څه شي کې په میټلیب کې مطلب د ډیفرنٹ ویلیو اف x دلته به زه ولیکم چې مونږ سره چې دا کوم x دی دی مونږ سره چې دا ډیپینډنٹ ویریبل دی. ډیپینډنٹ ویریبل دی ډیفرنٹ ویلیو اف x the function will give different scalar quantities یا different static یا numerical values. For example we have to define the function. For this you will have to use a keywords using for a function inline function. So f is equal to inline x caret 2 let's plus 3 دا زمونږ سره یو فنکشن دی. دا مونږ سره ډیپینډنٹ کوم ویریبل دی دا به ډیپینډنٹ ویریبل باندې. نو په دغه سټیټمنټ په لیکلو باندې مونږ سره څه وشولو مونږ چې کوم د ایکویشن او د کوم مونږ سره فنکشن او د میتھمیټیکل فنکشن دا مونږ ډیفاین کړلو د ډیپینډنٹ ویریبل د x لپاره یوزینګ کیورډ انلاین. په انلاین په ترو باندې مونږ دا څه کړلو دغه نه مونږ سره یو انلاین فنکشن جوړ شو. تاسو کتای شو دلته دا اف چې کوم دی دا انلاین فنکشن شو. ډیفرنٹ ویلیو د x باندې به مونږ له دا څه راکوي ډیفرنٹ ریزلټ د فنکشن راکوي. فار ایگزامپل زه چې ګورم اف اف 2 ګورم او دا ما انټر کړل نو مونږ سره اف اف 2 نه څه ریزلټ راغلو 7 راغلو. فار ایگزامپل دا اف اف 3 کم نو په دا ما سره 12 شولو. دا فار ایگزامپل زه 10 کم اف اف 10 کم نو ما سره څه شو 103. نو ډیفرنٹ ویلیو د x په مونږ سره چې شوي ډیفرنٹ ریزلټ راسي. نو دا یو پیل ایگزامپل و چې په دغه کې مونږ وکتلو چې x سکویر پلس any constant value where x is a dependent variable how to define it using mathematical function in MATLAB. همونږه یو سیکنډ ایگزامپل ګورو. فار ایگزامپل کمنټس کې زه تاسو ته لیکم دلته مونږ سره یو فنکشن دی پروفیټ دا ډیفاین دی د څه شي د 2 ټایم x پلس x کیوب minus 4 او دا ډیفاین دی چې with respect to solve the equation with respect to x. او دا فنکشن که مونږ وغواړو چې مونږ په میټلیب کې ډیفاین کړو نو دغه لپاره مونږ سره به زه به ولیکم دا ویریبل پروفیټ ایکول ټو انلاین. انلاین نه بعد به زه چې وکړم زه به د انلاین نه بعد ولیکم ما سره دی 2 ټایم x پلس x کیرټ ماینس 4 x کیرټ 3 مطلب پاور 3 او دلته موږ سره ډیپینډنٹ ویریبل په سنگل کوډ کې به ولیکو دا x د انټر مکړلو نو دغه نه موږ سره چې دا کوم ایکسپریشن وو دا ایکسپریشن موږ ډیفاین کړو ایز ا فنکشن. اوس دا ما سره په ډیفرنٹ ویلیو اف x باندې به ډیفرنٹ ریزلټ راکوي. فار ایگزامپل زه دلته په د فنکشن پروفیټ کې د x لپاره 2 ورکم نو دا مولا چې راکوي 8 راکوي. فار ایگزامپل په د فنکشن کې زه 3 ورکم نو مولا 29 راکوي. په دغه پروفیټ ویریبل کې مونږ څه وکړلو یو ویلیو ورکړله لیټس چې دلته مو 5 کړله نو په 5 باندې یو ډیفرنٹ مطلب ډیفرنٹ ویلیو اف ډیپینډنٹ ویریبل x in the function profit will give different numerical or scalar quantities. دا یو بل فنکشن چې مونږ په وکړو یو تھرد فنکشن دی. فار ایگزامپل مونږ سره دلته به زه تاسو ته په کمنټس کې ولیکم چې په بازي ټینګ کې مونږ د یو ریکټینګولر شیپ د یو ریکټینګولر شیپ ایریا کلکولیټ کوو نو مونږ سره د لینث ملټیپلای بای چې کوم دغه ویډث وي دغه برابر دی. اوس به دا مونږ څرنګه په فارمولا دا اصل کې مونږ سره
که وغواړو چې موږ ډیفاین کو از ا فنکشن ان مټلیب نو دغه دپاره به زه دلته څه وکړم زه به ولیکم ایریا از ایکول ټو ان لاین اوس دلته موږ سره ډیپینډنټ ویریبل څومره دي 2 دي نو زه به لینث په ال ریپرزینټ کوم ویډث په ډبلیو ریپرزینټ کوم دغه نه بعد د ډیپینډنټ ویریبل ال او ورسره د ډیپینډنټ ویریبل ډبلیو دا دواړه ویریبل به د فنکشن ته از ا ډیپینډنټ ویریبل پاس کوم انټر مکړلو نو دغه نه څه وشولو دغه نه موږ سره یو فنکشن جوړ شولو د ایریا والا چې دا ډیپینډ کی په ویلیو اف ال او په ډبلیو باندې نو with respect to L and W we can find different area of different square یا rectangular shape for example in case of square دلته ما ولیکلو ایریا 2,2 نو دا موږ سره یو سکویر شیپ شولو نو دا ایریا به څومره وي دا به موږ سره 4 وي فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو ایریا موږ سره یو ریکټینګولر شیپ دی ما 2 کړلو دا ما 4 کړلو دلته به څه کم دا به زه 4 کم نو دغه نه ما سره څه شی جوړ شو 8 جوړ شو دا ما سره د یو ریکټینګولر شیپ لپاره ایریا کلکولیټ شوله کله هم چې موږ سره لینث او ویډث دا دواړه برابر وي نو موږ سره به سکویر شیپ راځي کله چې دا ډیفرنٹ وي نو موږ سره به د موږ سره یو ریکټینګولر شیپ راسي نو یو ریکټینګولر شیپ یا یو سکویر شیپ که موږ وغواړو چې موږ یې فایند آوټ کړو یوزینګ میټلیب فنکشن نو په دا طریقه باندې موږ سره کیږي دغه نه علاوه فار ایگزامپل موږ سره یو کیوبیکل شیپ دی او دغه والیوم زه کلکولیټ کوم دلته به زه تاسو ته جنرالي فارموله ولیکم فار ایگزامپل یو کیوبیکل شیپ فارموله موږ سره څه شي چې کله موږ د والیوم معلوموو لینث ملټیپلای بای موږ سره ویډث ملټیپلای بای هایټ دا یې موږ سره څه دا فارموله ده د یو کیوبیکل شیپ د والیوم د کلکولیشن دپاره اوس په دا موږ په میټلیب کې څرنګه از ا فنکشن یوز کوو یا به څرنګه ډیفاین کوو از ا فنکشن فار ایگزامپل ما ولیکلو والیوم ایکول ټو یا به سمپل وال ولیکم دلته به زه ولیکم کیورډ ان لاین دغه نه بعد به زه سمپلیفای څه شی به ولیکم ال ملټیپلای بای ویډث ملټیپلای بای هایټ اوس موږ سره دا ډیپینډ کی په دریو ویلیو باندې نو ما سره ډیپینډنټ ویلیو څه ال دی ډیپینډنټ ویلیو ال دی ډیپینډنټ ویلیو ما سره ډبلیو ده او ډیپینډنټ ویلیو ایچ ده with respect to h w and l we can find the volume of a cubical shape now we have defined the function تاسو کتای شو دلته موږ سره څه شو یو فنکشن ډیفاین شولو په دغه فنکشن کې نو مونږ یو فنکشن د والیوم د یو کیوبیکل شیپ لپاره د والیوم د فایند کېدو لپاره یو انلاین فنکشن په میټلیب کې ډیفاین کړلو اوس ډیفرنٹ ویلیو اف ال ډبلیو ان ایچ it will give different volume of different cubical shape for example volume 2,3,4 موږ سره یو شیپ ته چې دا لینث 2 میټر سنټیمیټر any units دغه ویډ 3 او دغه هایټ موږ سره 4 دی نو د والیوم که موږ کلکولیټ کو تاسو کتای شو 24 د والیوم راغلو فار ایگزامپل ما سره سیم سایز یو داسې یو شیپ دی چې په هغه کې ما سره لینث ویډث او هایټ دواړه برابر دي نو داسې کیس کې فار ایگزامپل ما څه کړلو د دغه والیوم موږ سره 64 راغلو نو ډیفرنٹ ویلیو اف لینث هایټ اینڈ ویډث we can find different volume values in as a scalar quantity خدای نه علاوه که یو سرکمفرنس موږ وغواړو د یو سرکولر شیپ ولا نو کلکولیشن لپاره کې موږ سره د سرکمفرنس فارمولا فار ایگزامپل که دلته زه تاسو ته کمنټس کې ولیکم سرکمفرنس از equal to 2 time pi multiply by r where r is a dependent variable for circumference to calculate فار ایگزامپل موږ وغواړو چې دا فارمولا موږ ډیفاین کو په څه شي کې په میټلیب کې نو د میټلیب ډیفاین کېدو لپاره دلته به زه ولیکم په شارټ فارم کې سرکم equal to and line is a keyword to define function in MATLAB for example دغه نه بعد به زه د ایکسپریشن ولیکم 2 time pi multiply by r او دا r چې کوم دی موږ سره څه شی دا موږ سره هغه ډیپینډنټ ویریبل دی چې په دغه باندې به موږ سره ډیپینډ کی د سرکمفرنس اف سرکل minimum value of r will be the minimum circumference of the circle and higher value of r will cause a higher circumference of the circle یو فنکشن موږ سره ډیفاین شولو اوس په دغه r کې چې زه کوم قسم ویلیو ورکم ما سره به دغه سرکمفرنس دغه سرکل راوځي r is the radius of the circle for example دلته ما ولیکلو دا فنکشن نوم سرکم او دلته ما څه کړو 5 مکړو نو په کلم چې موږ سره ریډیس یونټ any یونټ کې دی شي 5 وي نو سرکمفرنس اف دی سرکل ویل بی 31.4159 فار ایگزامپل په دوزه کې ما سره دا 3 شي نو په 3 باندې به دا شي فار ایگزامپل دا 10 شي په 10 باندې نو ډیفرنٹ ویلیو اف دی فنکشن سرکمفرنس is dependent on value of x different value of x will give you different circumference for a circular shapes نو دا موږ سره یو بل فنکشن
اوس مونږ سره فار ایگزامپل ټرایګنومټریک فنکشن یا ایکسپوننشل فنکشن که مونږ وغواړو چې مونږ یې ډیفاین کو په میټلیب کې از ا فنکشن دا به څرنګه کو په کمنټس کې ته یو فنکشن لیکم فار ایگزامپل او په ډیفرنٹ ویریبل کې فار ایگزامپل ما سره یو فنکشن دی ساين ایکس پلس ای پاور وای دلته ما سره څه شي ای پاور آی ای پاور وای او دلته ډیپندنت سولف د ایکویشن یا سولف the function with respect to x and y دلته موږ سره ډیپندنت ویریبل دوا دي x y په بیس باندې موږ سره به دغه فنکشن ریزلټ شوی نو دلته کوم وکسو فار ایگزامپل how to define this type of function where two dependent variable exist and the function use trigonometrics and exponential functions. For this we have for example I give a different name, let's Jason. Yeah, for example I give my name Nasser is equal to inline is a keyword to define function in Matlab. Sin x plus exp is used as a predefined variable for exponential variable into y. This is a function and it depends upon two dependent variable x and y. مونږ دلته څه وکړلو یو فنکشن د ساين x ایکسپوننت پاور y لپاره مونږ څه وکړلو یو فنکشن ډیفاین کړلو او هغه مونږ جنرالایز نامه ورکړه فار ایگزامپل ناصر اوس دا فنکشن چې کله زه په x او په y کې ډیفرنٹ نیومریکل ویلیو واچم نو دا به ماله ډیفرنٹ ریزلټ راکوي لیټس وی چیک فار ایگزامپل ما 3,4 value 3 is the value for x and 4 is the value for y. For example it gave the result this like this. If I change 3 the result will be this. If I change for example 5 3 the result will be this. So a different value of x and y will be giving different a scalar quantity result for a trigonometrics and exponential function defined in Matlab. امید دی چې تاسو ته به مختلف قسم سینټکس د فنکشن ډیفاین کېدل په میټلیب کې دا کلیر شوي وي نو دی موږ سره یو مطلب د موږ چې کوم ټاپک وو how to define a function and how to calculate the values using different dependent variable values نو دی موږ سره یو فنکشن و چې موږ ډیفاین کړلو هوپفولي چې تاسو ته به لږ ډېر کلیر شوی